سلامونه مو اخلي ګرانو دوستانو نه کې هلي احترامات غواړو د خپل بغاړه باندې ناشته یو ډېر خوله زده او عادل ارمان می خواله راغلی دی زمونږ زیاته غواړو چې دا غنه تاسو سره شریکو او بخپله به هم درته سو وایو ارمان صاحب ملګرو ته څنګه غزل ډالې کوي نو تاسو مننه کوم او غزل خبره ډېر کول نه غواړم غزل درته وایم چې ساروان استا مننه بیا مننه بیا مننه کاروان استا مننه بیا مننه بیا مننه او جانان د زما اوخ کې د محسوسې نه کړې ځکه باران استا مننه بیا مننه بیا مننه او تعلیم دې د پټو زما زامن له ورکړې تعلیم دې د پټو زما زامن له ورکړې خان استا مننه بیا مننه بیا مننه او دا خد چې تراغ لګینې زخه مړ کېدما دا خد چې تراغ لګینې زخه مړ کېدما جانان استا مننه بیا مننه بیا مننه او د ګټي اهمیت تیرا معلوم کړلو قسم دې د ګټي اهمیت تیرا معلوم کړلو قسم دې تاوان استا مننه بیا مننه بیا مننه او زما ټول ارمانونه په غربت کې دې پورا کړل زما ټول ارمانونه په غربت کې دې پورا کړل ارمان استا مننه بیا مننه بیا مننه مننه ډېر ښه ډېر زبردست ملګرو تاسو واورېدل بیا مننه بیا مننه نو دا د ارمان صاحب هم بیا مننه چې دلته راغلی دی ارمان صاحب یو څو شعر به د نوي غزل نوم یم چې وایا په غر سر شمه ژوند درته لوګېږم وایا په غر سر شمه ژوند درته لوګېږم وس در پسې در شمه ژوند درته لوګېږم وایا په غر سر شمه ژوند درته لوګېږم وس در پسې در شمه ژوند درته لوګېږم ځان په خفګان وژنم ځان درته لوخړګم ځان په خفګان وژنم ځان درته لوخړګم ستانه مره ورشمه ژوند درته لوګېږم مننه یو شاعر ستا نصیب مرګ سره راوپاري یو شاعر ستا نصیب مرګ سره راوپاري روسته درته نرشما ژوند درته لوګېږم او ورکه ما خاموش يم رازمه فکر مکوا ورکه ما خاموش يم رازمه فکر مکوا زه چې در په در شما ژوند درته لوګېږم او دا پښتون غیرت مې بس روسته چغې جوړيږي دا پښتون غیرت مې بس روسته چغې جوړيږي ځوان لاس په سر شما ژوند درته لوګېږم دا پښتون غیرت مې بس روستو چغې جوړې کړې دوان لاس په سر شما ژوند درته لوګېږم او تاج مې فطرت لرم چې خوخت نه يم سو وکم تاج مې فطرت لرم چې خوخت نه يم سو وکړم ستا د مخه لر شما ژوند درته لوګېږم